بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا ملګر صاحب لور دا ډېر پرشن حال دا ته غرمې نه کلنو وغیرہ کولا نو سو وکیا ور پښوی دو هغه د سره وځه شیر کوي څه چل سره شو دا ملګر سو وکیا پښوی دو. السلام عليكم. نو مری ساتلن نو کېډیس بدلتا مو زیشان نمادو کرک مې د کون د چبای جوړم مې مری ساتلن بټوا مې مسجد کې وا په مرسکا روان شلا پام زوسر روان کړ سپتال تا مجزت لنا او ته لوړ نه دامي د خلواله هغه وښ نکار ته روکا فلوشه ته روکا چې مو بټوارې سره لوس می کوله بټوانه او موبایل و بټوانه و خړه باندې بټوا دو لیزر ولا شاندی کارت مې خدا پکې زیشان په نوم باندې شان پر وسر شاندی کارت دا پیسې څومره دي پکې 35000 دي پکې 1900 دي پکې یعنی مطلب تقریبا 36000 روپۍ دي پکې ګوره تاسو مو سر سي مو پیج باندې سر سي دا شاج کنده تلاشه کوم شو دا ولا کله بخانی لیدلا خدا تاسو چون کې داسې شي مو دا ډېر پرشن حال ولې دا ان شاء الله چې هغه وجنا زبو دې نصیخ نشته را دایو نو دی ولا دا درچ کې مند داسې وخت سوا شو چې دا قرضا چا نه خسي وا بل چر قرضا خسي وا او ته کې دې چې کوم بټوا دې کې ورک شو دو په کوم نه کوم دوه سره مو ماس کې کوم نه توست راځي دا مو څوک نو سه کې ډیر سه صدام چوک نو سه دې کې ډیر سپټال راځي نو دې په ماس کې چاته ملاو شو وی یا چې ته بل دې کې دې چې ته ملاو شو وی نو دې هر چر موږ ریکوست کوم چې دا بټوا دې دا ورسه وا کچې ته چاته ملاو شو نه وو کانټیکټ نمبر 0335 55 36 560 دغه نمبر کې کومه سوشل ایز لیبیا ته ریپیټ کوم 0335 55 36 560 نو په دې نمبر باندې تاسو هم حاضر سره کانټیکټ وکړو او دې کې په خپل مناتي دا د ورسره او تاسو دا د ضرورت یان چې اوس سره مو دا شای نه دا شیر کړه خو دې دې د درد وجه نه چې دا سمره پرشن حال وي دې وجه نه مو دا شیر کړه او بل خبره دا چې یو دې چې ته ملاو شوی وي کړه دا امپاسبل خبره دا چې دا تاسو بیا ملاوي نه هم هم ته ملاوي دا بیا اوکي ټینک یو.